ښه جناب نو زمونږه ډسکشن شروع په ایم ایس ایکسل 2007 باندې ایم ایس ایکسل کې په فسټ ویډیو کې تاسو ته مونږه بیسک انټروډکشن او د هغې چې کوم پارټس وو هغه ما ښودلي وو. اوس جناب سیکنډ ویډیو ته راځو. زه په کولاو کومه ایکسل 2007 تاسو ته ما بیسک ویلیو چې آفیس بټن څه ته ویلی شي فسټ ویډیو کې ما انټروډکشن تاسو ته کړی و. ټیک دا ټول مې ویلي. اوس به موږ جناب مینیو بار کې چې کوم آپشنز دي هغه به یو یو ډسکس کوو په ډیټیل باندې. نو اولنی آپشن زما سره ہوم بټن ده. په ہوم کې زما سره بیا ځان له چې کوم کمانډز دي مطلب کلپ بورډ دی، فونټ دی، الایمنټ دی، نمبرز دی، سټایلز، سیلز، ایډیټینګ، یو کمانډز هر یو به موږ ډسکس کوو ځان له. نو ټول مخکې په ہوم کمانډز کې زه دا پیج لږ تاسو سره زوم ان کوم. ہوم کمانډ کې زما سره کلپ بورډ دی. کلپ بورډ کې زما سره یو څو آپشنز دي، څو کمانډ دي چې کټ. اولنی کټ کمانډ دی. کټ مطلب څه د یو ځای نه زه څه ډیټا هغه کټ کول غواړم بل ځای کې پیسټ کول غواړم. مطلب دلته ما څه لیکل وکړه نو زه په دې باندې اوس د کټ آپشن اپلای کوم کټ او بل ځای ته زه رالم دلته مې کلیک وکړو او دلته مې پیسټ ووایه جناب پیسټ. د دې نه ختم شو دلته زما سره رالی صحیح شو. اوس جناب زما سره دویم دی کاپي. اوس زه دا ټکسټ دی دا زه کاپي کول غواړم. کاپي کمانډ مې په ولګاو او دلته مې کلیک وکړو دیس ته زه کاپي کول غواړم. هغه هم په خپل ځای او دا هم په خپل دلته کاپي شو زما سره. تاسو که چېرته دا کاپي کمانډ ولګوئ نو داسې سلیکشن به نه تاویږي. دا سلیکشن که چېرته تاسو ختمول غواړئ نو د اسکیپ بټن چې کوم وي اسکیپ بټن نه تاسو ختمولی شئ. کاپي دا سلیکشن کمانډ چې کوم دی تاسو د اسکیپ بټن نه ریمو کولی شئ. ریمو شو ما سره. د هغې نه بعد زما سره جناب دی تھرډ کمانډ فارمیټ پینټر. فارمیټ پینټر کې صحیح فار ایگزامپل ما دا ټیکسټ دی د دې سایز ما غټ کو دله ما ټیکسټ له کلر ورکړو. د دې نه ټیکسټ له کلر ورکړلی کېږي. د نه به د کوم بیکګراؤنډ سیل بیکګراؤنډ چې دله به کلر ورکړلی کېږي. دا ما وکړو جناب. اوس به زه فارمیټ پینټر باندې کلیک وکړم نو دا به زما سره دلته اپلای کېږي په دې باندې هم په کوم ځای کې چې زه اپلای کول غواړم. خو که یو ځل ما کلیک وکړو نو یو ځل به زما سره کاپي کېږي او که چېرته زه غواړم چې زه په کوم سیلز باندې مینی سیلز باندې زه دا داسې چې کوم دا آپشنز دي مطلب دا بیکګراؤنډ کلر ټیکسټ کلر دی هم زما سره دغه سیم راشي په مینی سیلز کې. نو زه به څه چل وکړم جناب په دې باندې ما کلیک وکړو. فارمیټ پینټر باندې به زه ډبل کلیک وکړم. ډبل کلیک ما وکړو. اوس دې سیلز کې هم زما سره دغه فارمیټ کاپي شو. دلته هم ما سره کاپي شو. مینی سیلز کې کوم ځای کې چې تاسو غواړئ دا به تاسو سره کاپي کېږي ډبل کلیک باندې. واپس کینسل شو. دا کلیپ بورډ کې دا دوه درې کمانډز. بیا جناب راځو فونټ ته. فونټ کې صحیح دا فونټ آپشنز دی. د دې فونټ زه چینج کول غواړم. فونټ سایز نو زما سره چینج شو. تاسو کتلی شئ. د دې نه جناب د دې فونټ سایز کمیږي او زیاتیږي. دا زه ډایرکټ هم دی نه کولی شم. انکریز اینډ ډیکریز. اوکې. بیا زما سره جناب بولډ دی. د نه به سایز لږ شانتې بولډ شي. ایټالیک دی لږ شانتې به الټه کوږ شي. بیا انډرلاین دی ټیکسټ نه لاندې به زما سره لاین ولګي انډرلاین به شي. ښه جناب د نه سایز مال کېږي د نه غټېږي. د نه ټیکسټ چې کوم کلر دی دا لګي. د نه د سیلز بیکګراؤنډ کلر لګي. ښه جناب دا آپشن ډېر زیات امپورټنټ دی. ته ویلی شي بارډر. بارډر کې څه چل وي امپورټنټ خبره تاسو ته کومه چې ایکسل کې چې موږ کوم دا کار کوو د ایکسل چې کوم دا پیج دی په دې کې تاسو ته ښکاري دا لاینز ته پکې ښکاري داسې او داسې ټیبل شکل کې. اصل کې دا داسې نه ښه دا سمپل ساده یو پیج دی. نو که چېرته موږ یو ډیټا په ټیبل فارم کې را بندول غواړو چې موږ ووایو چې دا د ټیبل فارم کې یا اکثر دا انټرویوز کې هم دا تپوس تاسو نه کولی شي تاسو له درکړي تاسو باندې پریکټیکل کار کې تاسو ته ووایي چې ماله دا ډیټا په ټیبل فارم کې پرنټ کا نو ته خو به بس انټري ده انټري به موږ وکړو. پرنټ کمانډ به پسې وو. دا ځان له سیلز دی دا ځان له د ټیبل فارم کې به پرنټ شي بټ ناټ دا به سمپل پیج باندې تاسو ته پرنټ کېږي. که چېرته تاسو چې کول غواړئ تاسو انټري وکړئ او اوس جناب
یو شارټکټ ووایي کنټرول F2 نه تاسو دا زوم کوي. اوس ګورئ زما ما څومره ټیبل فارم کې مونږ انټري کړې وه خو زما سره دا سمپل پیج کې شو صحیح ده که نه. سمپل پیج کې دلته اوس نه کالم شته نه رو شته. نو دا به تاسو پرنټ کوئ دغسې ساده پیج باندې به پرنټ کېږي. نو تاسو به څه چل وکړئ جناب چې دا چېرته تاسو غواړئ چې په ټیبل فارم کې زما سره پرنټ شي نو دا بارډر به له تاسو سلیکټ کړئ دی له. اوس مثال په طور د ټول ما سلیکټ کو او دلته زه رالم بارډر ته. دلته ما وویل آل بارډر ما سلیکټ کو. اوس زه کنټرول F2 بیا چیک کوم چې دا به ټیبل فارم کې را بند شو یا نه. کنټرول F2 بالکل ټیبل فارم کې زما سره اوس پرنټ کېږي. صحیح ده صحیح شو. نو دا ټیبل تاسو داسې دې ته سپیسیفای کولی شئ. ادروایز که دا تاسو سپیسیفای نه کړئ نو د ایکسل چې کوم خپل پیج دی دا اصل کې ټیبلز نه وي ښه. دا صرف به زموږ د اسانۍ دپاره داسې کلي دي چې دلته زه انټري وکړم بیا دلته دې نه لاندې به انټري وکړم. دا سمپل سپین پیج دی تاسو وکته. ښه جناب دې نه بعد راځو مونږ دا هم کلیر شو. اوس الاینمنټ ته راځو. الاینمنټ کې صحیح فار ایگزامپل دا ټیکسټ دی بلکې زه دا ټیبل ډیلیټ کول غواړم او بل تاسو سره به ښه لیټ سپوز واپس لږ زوم کړم. ما دلته لیکل وکړل. اوس دا زه سلیکټ کړم د الاینمنټ دپاره نو دا تاسو لږ شانتې به اوچت لاړ شي سیده به راشي لاندې دغه الاینمنټ لري دی ښه. کوم طرف نه ټیکسټ شروع کول غواړئ مینز نه سینټنسز الاینمنټ دی دا اصل کې. ښه جناب د دې نه تاسو دا ټیکسټ روټیټ کولی شئ انګل کاونټر کلاک وایز یو آپشن اینټي کلاک وایز ورټیکل ټیکسټ rotate text off and text down. واپس بیرته تاسو خپل حالت ته راوستلی شئ. دا آپشن که چېرته زه دې کالم ته دا ټیکسټ راوستل غواړم دلته راوستل غواړم نو دې آپشن نه کېږي سمپلی. تاسو لیدلی شئ یو کالم نه یو سیلز نه بل سیل ته یو سیل نه بل سیل ته تاسو دا ټیکسټ وړلی شئ. اوس ریپ ټیکسټ اوس که زه لیکل کوم دا یاد ساتئ. زه دلته لیکل کوم نو تاسو ګورئ دې کالم ته زما څه دا ټیکسټ راوړي دلته به هم راوړي دلته به هم راوړي. صحیح ده که نه. اوس که زه غواړم چې دلته دې نه راوړي دې کالم ته دلته به زه ریپ ټیکسټ اپلای کړم په دې ټیکسټ دلته هر خانه کې چې تاسو اوس لیکل کوئ نو دا به زما سره په خپل کالم کې لاندې راځي خو ایسته به کراس کېږي نه. ریپ ټیکسټ دغه کار شو. مارجن سنټر فار ایگزامپل تاسو مینی کالمز دا مرج کول غواړئ نو مرج په اپلای کوئ یو کالم ته زما سره دلته جوړ شو یو کالم. واپس تاسو کول خپل حالت ته راوستل غواړئ نو دا به په اپلای کوئ.